سلامونه ملګرو، نقیب یوسفزی یم په دغه امید چې روغ جوړ به یې. جده سعودي عرب او کلیوال ماحول دی، چرګانو اوازونه به پکې هم راځي ځکه چې دلته کې یو ملګري چرګان هم ساتلي او یقینا چې دا چرګان ډېر خوند هم کوي. څه شعرونه یې د اکبر سیال صاحب تاسو ټولو ترې ډالۍ وي چې مسافر یم په وطن پسې مې زړه چوي، مسافر یم په وطن پسې مې زړه چوي، د یو ښکلي په دیدن پسې مې زړه چوي. مور او پلار دی، خویندې رونه که اولاد دی، د خپل کور په هر یو تن پسې مې زړه چوي. کړس خندانه ډک ډک محفلونه د حجرې په انجمن پسې مې زړه چوي. د کړس کړس خندانه ډک ډک محفلونه د حجرې په انجمن پسې مې زړه چوي. سیاله ته زما د خاله څه خبر یې، سیاله ته زما د خاله څه خبر یې، په هر یار په هر مین پسې مې زړه چوي. راځم د طیب صاحب غزل چې دومره د ظلم انتخاب خلک څنګه کوي، دومره د ظلم انتخاب خلک څنګه کوي، په محبت کې چاته ناب خلک څنګه کوي. چې په الله یې هم یقین وي په محشر یې هم وي، چې په الله یې هم یقین وي په محشر یې هم وي، نو په اعمالو کې ریا به خلک څنګه کوي. کیدای شي دوی ته به په دې باندې ځان ښکلی ښکاري، کیدای شي دوی ته به په دې باندې ځان ښکلی ښکاري، ګنې غیبت د یو ملا به خلک څنګه کوي. موږ د حیا نه چا د تش قدرې کتلی نه شو، موږ د حیا نه چا د تش قدرې کتلی نه شو، پاتې لا سترګې وخل دا به خلک څنګه کوي. او د یو شتمن بچي ویل د یو غریب بچي ته، د یو شتمن بچي ویل د یو غریب بچي ته، چې ارمان څه وي او ژړا به خلک څنګه کوي. یاره زما او ستا د زړونو نه څوک څه خبر دی، یاره زما او ستا د زړونو نه څوک څه خبر دی، یاره زما او ستا رضا به خلک څنګه کوي. او هغه طیب یم زه خو چا هم لا بدل نه کړمه، هغه طیب یم زه خو چا هم لا بدل نه کړمه، د چا د زړه ضمیر سودا به خلک څنګه کوي. ډېره زیاته مننه ملګرو. یو کلام درته د خپل د کتاب نه ما په تا وکړو تا په ما باندې باور ونه کړو، ما په تا وکړو تا په ما باندې باور ونه کړو، چېرته په مینه دې اشنا راته نظر ونه کړو. د تلو نه مخکې به دې لږ خو خبر کړی ومه، د تلو نه مخکې به دې لږ شان خبر کړی ومه، راغلې ولاړې هډو ما ته دې خبر ونه کړو. دا سپرلی نه دی دې ته څنګه سپرلی ووایمه، دا سپرلی نه دی دې ته څنګه سپرلی ووایمه، چې مې قرار پکې د خوږ زړګي پر هر ونه کړو. توبه موږ ټوله زندګي څه په اودو تېره کړه، توبه موږ ټوله زندګي څه په اودو تېره کړه، توبه ذره هم موږ فکر د محشر ونه کړو. او موږ پښتنو ته د وحدت سندرې ډېرې ووې، موږ پښتنو ته د وحدت سندرې ډېرې ووې، نقیبه څه وکړو ذره یې پرې اثر ونه کړو، نقیبه څه وکړو ذره یې پرې اثر ونه کړو.